بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کوں پر نام جو خدای چلیے لوے مہربان او بہن کے ذات ہے او ہمنگا پر لاسٹ چپٹر کی چکم دے پر لاسٹ لیکچر کی او چپٹر نمبر 6 کی چمنگا او پیش نمبر 5 کڑے ہو مخیل 8 مکڑے ہو او نر بن انشاء اللہ کے خیر ہمنگا مخ کی زو پدی لیکچر چپٹر کی بمہ کے ہمنگا کوشن حل کو چمنگ تا کم کم کوشن دا مخ کی پرات دی او تبا انسر ہمنگا سنگ ور کو او انشاء اللہ کے خیر بھی او تاسو به څه مشکلات پکې نه وي او تاسو چې کوم مشکلات راځي نو سره موږ دلته کې اویلیبل یو تاسو ته نو انشاءالله امید مینه چې تاسو به انشاءالله ټول به پوهیږئ او ټول به پوه شوي یې خو که به هر کسان یې هم ګوري او نو دا زه یو ریکویسټ کوم دا کوم لیکچر چې کوم دی او په دې کې چې مانا کومه غلطي شوې وي یعنی په دې کې مانا ټاپک څه کې چې مانا غلطي شوې وي نو هغه زه نه زه ډېر زیات معذرت غواړم ډېر زیات بخښنه درنه غواړم او که تاسو ما ته کولی شئ چې تاسو ما ته کمنټ کې وکړئ یا ما نه کوم ټاپک پاتې شوی یا ما نه کوم مسټیک شوی نو تاسو ما ته کمنټ کولی شئ دا هغو خلکو دپاره زه دا خبره کوم چې زما لیکچرز کوم په نیټ باندې کوم دي او په نیټ باندې واوري نو انشاءالله څه کمی پکې نه وي څه مسټیک به پکې نه وي او که څه مسټیک پکې وي نو تاسو پلیز کمنټ ما ته کولی شئ تاسو ما ته کمنټ وکړئ انشاءالله تاسو ته به ډایرکټ ملاویږي ریپلای او بل دا چې زما کومه نامه چې وه ما چې کوم کویک بک او ټیلی کوم ریکارډ کړی وو هغه نامه چې وه وکیل خان ما ورته لیکلی وو خو اوس ما د نامه چینج کړې ده اکاؤنټنګ لیکچر ان پښتو ما دا نامه ورکړې ده انشاءالله په دې باندې تاسو ته دې باندې زما ویډیو پرتی دي او تاسو زما ویډیو لیدلی شئ او بیا درته وایم ونس اګین چې زما نه چې کومه غلطي شي په دې لیکچرو کې نو پلیز معذرت ډېر زیات غواړم معافی ډېره زیاته غواړم او که غلطي شوې وي نو تاسو پلیز کمنټ کولی شئ او بله دا خبره چې زما ویډیو لږ درسره تاسو کولی شئ خپل فرینډ سره شیر کړئ صحیح شو او زما د چینل کوم غدې ده هغه تاسو سبسکرایب کولی شئ او زما ویډیو شیر کولی شئ بیل آئیکن باندې تاسو بٹن کلک کړئ او تاسو ته به انشاءالله زما ویډیو ټولو نه مخکې سب سے پہلو آپ کو پہنچاؤں گا ٹھیک ہے آرزو خپل مسور خلاص ہو دلدی کے منہ سره دے مونږ ویلې وو آپریٹنگ ایکسپینس ما خیال ویلې وو کوشچن نمبر 8 مونږ ویلې وو مونږ راځو ڈیفائن بیلنس شیٹ چې ڈیفائن بیلنس شیٹ ته وایي کتا سونه چوک ته پوسو کی چې واٹ از بیلنس شیٹ تاسو ته د سټیټمنٹ آف ایسیٹ اینڈ لائبلٹی از کالڈ بیلنس شیٹ هغه بیان د ایسیٹ او د لائبلٹی ختم ویلې شو بیلنس شیٹ ویلې شو The statement of asset and liability is called balance sheet. The balance sheet is prepared to know the financial position of the business at any time. ګوره بیلنس شیټ دې کنه تاسو هر ټیم تیارولی شئ صحیح شو تاسو د دوه میاشتې هم تیارول شئ تاسو د میاشتې هم تیارولی شئ تاسو د درې میاشتې هم تیارول شئ د شپږ میاشتې هم تیارول شئ د کال هم تیارول شئ بیلنس شیټ بیلنس شیټ هغه ته ویل کیږي په دې کې هغه اکاونټ موږ هغه اکاونټ موږ پکې لیکو چې اوس سیټ موږ سره لائبلٹی وي بل سیټ موږ سره ایسیټ وي د ایسیټ او د لائبلٹی د پاره چې کوم موږ پروسس کوو هغه موږ بیلنس شیټ ویلی شي بیلنس شیټ کې زموږ د بزنس موږ ټول مکمل ریکارډ راکړي چې موږ دومره ایکسپینس کړی دی او دومره موږ هغه کړی دی موږ ټول پرافیټ او لاس موږ شو کوي دا د سټیټمنټ آف ایسیٹ اینڈ لائبلٹی از کالڈ ایز بیلنس شیټ د سټیټمنټ اینی ډیټیل د ایسیٹ اینڈ لائبلٹی تاسو ویلی شي بیلنس شیټ صحیح شو د بیلنس شیټ از پریپیئر ٹو نو د بیلنس پوزیشن ګوره بیلنس شیټ د موږ سره تیاری کی د بیلنس پوزیشن د پر تیاری کی چیرې د موږ بزنس کم لیول سره روان دي صحیح شو او کم رول سره روان دي یا په توان کې روان دي ایا د موږ په ګټه کې روان دي صحیح شو موږ د ټول څه کې بیلنس پوزیشن دا خی بیلنس شیټ د سټیټمنټ اف ایسیټ اینڈ لائبلٹی از کالڈ ایز ا بیلنس شیټ د بیلنس شیټ از پریپیئر ٹو نو د بیلنس پوزیشن اف د بزنس ایٹ اینی ٹائم اوکے ها کوشچن نمبر 9 درازو گیو فور ایگزامپل آف سیلنگ ایکسپینس نو ویل رائٹ آف سیلنگ ایکسپینس سیلنگ ایکسپینس سیلنگ سپلائیز دا مکسرا سیلنگ ایکسپینس دیم ایڈورٹائزمنٹ ایکسپینس دا مکسرا دیم سیلنگ سیلریز دا مکسرا ہاؤ پری سیمپل دا مکسرا چی دی دا چی گیو فور ایگزامپل آف سیلنگ ایکسپینس دا مکسرا بل دا مکسرا کوشچن نمبر 10 گیو فور ایگزامپل آف ادر ایکسپینس نو ویل رائٹ آف ادر ایکسپینس اینڈ ٹرسٹ پیڈ دا مکسرا other expense then discount allow musra other expense then discount on bill discounted from bank namusra other expense then interest paid on debenture namusra other expense then okay
دای چې گیو 3 ایگزامپل اف اذر انکم ګور نو ویل رائټ اف اذر انکم اذر انکم ایگزامپل انټرست ریسیوډ کلم انټرست ریسیوډ کوو تاسو سره اذر انکم دے ڈسکاؤنٹ ریسیوڈ کے تم کو ڈسکاؤنٹ ریسیوڈ کو تم سر ادر انکم دے ڈویڈنڈ آف انویسٹمنٹ چکل سر دعوا کی تم سر امک سر سے دا ادر انکم دے مسرا کوشچن نمبر 13 شو مسرا اور کوشچن نمبر 14 دم سر دل دیکھیں سوری 14 بل دا دندی دغه رن نان کرنٹ ایسټ تاسو ته موږ غوړی چې بار بار دا تاسو ته ما په مخ کې لیکچر کې ریټ کړی دي نو اوس به دا سره ډیفینیشن کوم بس دا ایسټ اور ادر دین کرنٹ ایسټ ان فکس ایسټ اور ٹرنٹ اور نان کرنٹ ایسټ دی ایگزامپل اور بونز شیئر سرٹیفیکیٹ صحیح شو اٹ از دا مستر نان کرنٹ ایسټ دین بل مستر ڈیفائن کراس گراس پروفیٹ دا ڈیفرنس بٹوین دا نیٹ سیل ریونیو اینڈ کاسٹ آف سیل is a gross profit in case the cost of purchase is less than sale revenue it is called in gross profit the way has husuli parukht mein se parukht shuda ashiya ki lagat ko nafak karne se ha munafa hasil hote hain to isko kya kehte hain to isko gross profit kehte hain mujhse simple define na question number 14 jitne gaye define net profit gura dal ki musara che dekana net sale de musara sale revenue and musara che kam income de how musara sale is a gross profit de sahi sho sale is a gross profit de musara then the revenue it is called then sale revenue it is called in gross profit the cost of purchase is less than kachrate ke musara purchase less wo the sale revenue na bad mukta sudesh di the sale gross profit dal de gura khas usuli farokh me se farokh shuda ashya ki lagat ko nafak karne se ham nam munafa hasil hote hain bal musra question number 14 ki define net profit if we detect operating expense from the gross profit kachrate ke munga detect mana nivel operating expense na kachal de kum operating expense when you will the gross profit na the remaining amount is called net profit chum ta da kum che pate amount de dakh tum wasile sho net profit sahi sho net profit hum munafa se rozmara kharchat ko nafi karne se khas munafa hasil hote hain gura rozmara kharchi de sahi sho then as kum ga gross profit when you will sahi sho if you take operating expense from the gross profit the remaining amount is called is net profit the net پروفیٹ هغه دی چې موږ سره اوریجنل کوم اماونت راشي یا تم غسیلې شو یا تم غا نت پروفیٹ ویلې شو بل موږ سره کوېشن نمبر 15 چې کوم دی ډیفاین انکم سټېټمنټ ډیفاین انکم سټېټمنټ کا څه دی چې انکم سټېټمنټ څه دی ته ورته چې انکم سټېټمنټ درته نه بیانوا ځکه درته وایي چې سټېټمنټ اف فاینانشل پرفورمنس صحیح شو سټېټمنټ اف فاینانشل پرفورمنس ګوره ته ورته چې زه دا ډیفاین انکم سټېټ نه بیان کوم تا دا زه کوم تا دا زه ډیفاین کوم فاینانشل او sorry statement of financial performance nan sambandhit income statement no hai data income statement nan sambandhit will kigi statement of financial performance sahi shu performance da kam tak chikam the income statement da musra old books clickel shu idina sab modern da varde nan sab bunga aur da hai financial statement financial performance صحیح شو ها انکم سټېټمنټ also تاسو ته ویل شي چلو ور د وای او خیر زه ته وایم چې نن سبا دا څوک نور دی انکم سټېټمنټ دې ته نن سبا ویل کیږي بل نه مور ته خسر کیږي چې سټېټمنټ اف فاینانشل پرفورمنس ها دا سټېټمنټ اف انکم اینڈ ایکسپنډیچر از کالډ انکم سټېټمنټ اٹ از پریپیئرڈ ٹو اسرٹن دا نیٹ پروفیٹ اور نیٹ لاس فار دا پیریڈ وی فائنڈ اپریشنل پروفیٹ اینڈ لیس تھرو انکم سټېټمنٹ ګوره انکم سټېټمنټ چې کوم دا سټېټمنټ اف انکم and expenditure income statement chukum da musara sumra income ragale le aur sumra musar kharchi shi de da musvile shu income statement vile shu it is prepared to ascertain the net profit or loss and net loss kore da musara original kum na kata shi da musara original sumra loss shi de for the period pakal ge we find of original profit shikalamunga pay da kau original gata and loss how tawan through income statement da sikor then income statement patru ba de munga دا معلوم کولای شو صحیح شو سره موږ په بزنس کې څومره پروفیٹ کړی دی او موږ سره څومره لاس شوی دی او موږ څومره انکم راغلی او موږ څومره ایکسپنس شوی دی دا موږ سویل شو انکم سټېټمنټ
The statement of income and expenditure is called as income statement. Income and expenditure په منځ کې ځای شو اس ویلې شي income statement income statement هم ورته ویلې شي او statement of financial performance هم ورته ویل کیږي. ها بل موږ سره question number 16 چې کوم د موږ سره depend summary account ته when the income statement is prepared the revenue account or closed a summary account this is called expense and revenue summary account. صحیح شو سمری ریکارڈ جب آمدنی اور خرج کو گوشوارہ تیار کر لیا جائے تو اخراجات اور آمدنی کے کادوں کو بند کرنے کے لیے ایک کادا تیار کیا جاتا ہے تو اس کو کہتے ہیں ایکسپینس ریوینیو سمری ریکارڈ. چکلوں گا ریوینیو ہاؤ ایکسپینس چکلوں گا بندو دید پر ہم سر یو سمری تیاری کی دس سر یو بل اکاؤنٹ چڑی گی چکلوں گا سمری اکاؤنٹ وایو. صحیح شو دہی چھ اخراجات اور آمدنیوں کے کھاتوں کو بند کرنے کے لیے ایک کھاتا تیار کیا جاتا ہے جس کو کہتے ہیں ایکسپینس اینڈ ریونیو سمری اکاؤنٹ. اور دیکھ کے یہ صحیح شو چکل ہوں گا دکھال آخری کی چکل ہوں گا یو ایکسپینس اور ریونیو چکل ہوں گا کلوز کو مطلب پر ہوں گا یو کھاتا جڑے گی چاہتا سے ویلے شی سمری اکاؤنٹ اور طویل کی گی. وین دا انکم اسٹیٹمنٹ از پریپیئرڈ صحیح شو دا ریونیو اکاؤنٹ آر کلوزڈ اینڈ اے سمری اکاؤنٹ دس از کالڈ ایکسپینس اینڈ ریونیو سمری اکاؤنٹ. صحیح شو امید درم چې په دې باندې به تاسو خوشي وئ او که خوشي وئ نه تاسو دا ویډیو یو ځلې نه دوه ځلې وګورئ. امید درم چې تاسو به ټول خوشي وئ څه مسلات څه پرابلم څه مشکلات تاسو ته نه راځي سمه ده او انشاءالله که خیر وي زندگی سبا ملاقات کوو په نیو لیکچر کې. اوکے د خدای په امان.